رضا دا راوړو په دې شا وله واچوي. عقبه بن ابي معیط ظالم پاڅېده او لاړ او ډک لرې د سوټو او پیروان یې راوړو او د حضور پاک په ملا باندې ور وغورځه. نبي هم په سجده پروت. دا څومره ظلم! ای ظالمانو څه وایي درته؟ حضرت ابوبکر څه وایي؟ اتقتلون رجلا یقول ربي الله. هغه انسان وجنه چې خو رب مې الله دی، بل دا بت نه دی چې موږ لاس نه جوړ کړی. ظالمانو سوچ وکړئ. حضور پاک او عبدالله بن مسعود وایي ولاړو خو څه مې کولی نه شو. فاطمه راله ماشومه وه، ماشومانو جنکو ته څوک غږ نه کوي. هغه شی د حضور پاک د ملا مبارک نه وغورځو. کافرانو ته بدرس شروع کړ، خو چې رسول الله مبارک سر اوچت کنو لاس یې اوچت کړ. اللهم علیک بقریش، خدایه قریش تباه کړي. اللهم علیک بابي جهل، ابو جهل، عتبه، شیبه، ولید، خدای دا عقبه بن ابي معیط خدای ته تباه کړي. خیره یې وکړه. دا د مکې ډومبۍ زمانه وه. خیره قبوله شوه، خو څونه موده پس یې سر ښکاره شو، کم از کم 12 کاله پس. دا نه چې نه قبلېږي، الله مهلت ورکوي. هغه ابو جهل مردار شو، مردار. هغه عتبه مردار شو، هغه شیبه مردار شو، هغه ولید مردار شو، ټول مرداران شو. دا ولې ظلم یې کړی و؟ حضرت سمیې سره یې څونه ظلم کړی و، په خدای کې سړی بیان کولی شي. حضرت یاسر سره یې څونه ظلم کړی و، د ابو جهل سړی بیان نشي کولی. نو حضور پاک چې وکتل، صحابه وایي موږ ټوله شپه خوب وکړه او حضور پاک د سپر لاندې الله ته ولاړ دی او الله ته جاړي. او څه وایي؟ یا الله، یا الله ما مه رسوا کوه. ما دوی ته ویلي چې الله به مدد کوي. یا الله ما مه ذلیلوه. ما دوی ته ویلي چې الله به مدد کوي. اوهو یا الله، دا انهم عرات بربند دي. د چا پرتوګ او لنګ شته، کمیس نشته، شلېدلې جامې دي. حفات خپې بلې خپې راوتې دي. جیاعون اوږې دي، ډوډۍ په سره نشته، صرف خرجو فی سبیلک، ستا په لار کې الله راوتې دي. او د دې مضبوط کافر سره الله جنګېږي. اللهم ان تهلك هذه العصابه لم تعبد الى يوم القيامه. خدای که دا ډله دې مړه کړه نن هلاک شو، قیامته پورې به ستا نوم اخیستو والا ګورې پاتې نه شي. جلال رسول الله مبارک سرنا مبارک نه صادر پریوت. حضرت ابوبکر راغی، صادر یې ورته په سر کړ. حسبک یا رسول الله، بس نور بس نور ځان مه کړه، مړه شو نو جنت ته به ځو. بیا رسول الله مبارک راووت، مخ یې مسکی و. وی الله آیت نازل که سیهزم الجمع ویولون الدبر. دا ډله به تختی، دی به شکست یافته شي او شا به کې تختی به. مقصې خدای پاک وکړه. ګوره د مظلوم موقع یې ورکړه. الله وی موقع ورکوم، خو چې ویلیدل بیا پرې نه ښودل. او یا سرداران دا مردار شو په بدر کې. یو غټ کویو، شاړ کویو څخه هغې کې وغورځول. هغه امیه چې کوی ته راښکنو، وجود یې پړسېدلی و، اندامونه به ترې وتل، نو په هغه یې په هغه ځای کې خاورې واړولې. څه شو ابو جهل؟ څه شو؟ مال دې څه شو؟ دولت دې څه شو؟ اوښان دې څه شو؟ ګډه چیلی دې څه شوې؟ تر قیامته پورې په لعنت یادېږي. امیه او عتبه څه شوې؟ تر قیامته پورې په لعنت یادېږي. ولې مو ظالمانو ظلمونه کول؟ دقسې فرعون ظلم وکړو. نو چې کله راغی نو حضرت موسی علیه السلام څه وایي؟ الله دغه دی انا لمدرکون. الله وایي کلا، هېڅ فکر ونه کړې، زه در سره نه یم. الله چې در سره کې فکر ونه کړي. وی ورځه په دې دریاب کونټۍ باندې وه دریاب، بحر قلزم سمندر دریاب دی. په کونټۍ ووه او خدای پاک پکې لارې جوړې کړې. 12 لارې جوړې شوې چې ډېرې لارې جګړم نه چې زه په دې ځم، زه مخکې کېږم، زه وروستو کېږم. هغه ټول چې څومره د موسی علیه السلام قوم بني اسرائیلو، هغه پې د پاسه ورغل روان دي. په دریاب کې لارو کې اوچې کړې ورته، پکې هوا ولګوله. داسې د دریاب په منځ کې په هغه لارو کې داسې هوا چلوله چې هغه ویښې اوچ که فورا، او هغه لارې ورته اوارې کړې. الله چې کوي خو کولی شي. دا دریابونه چا پیدا کړي دی؟ الله. ابراهیم علیه السلام چې نمرود ظالم اور ته وغورځو، نو اور چا پې ګلې ګلزار که؟ الله.
خو چې څنګه دوی میان نه واورېدل فرعون راورسېد قوم ته وایي دا زما د دبدبې نه دریاب وشلېد او دوی پرې لاړل هغه اسې نه ته جبریل علیه السلام ونیوه زور یې وله ورکړ او پرې ورغی خو چې د دریاب منځ ته شو ډېر لوی دریاب دی بس موسی علیه السلام پورې وته ویا کونټۍ د دریاب لوس یو څه چې یو ویړه دریاب پې وجنګېد فرعون سره د خپل ټول شپږو لکو لښکرو ریز مریز شو تباه او برباد شو دغه حال جایداد پاتې د مصر حکومت پاتې بادشاهي ختم اخرت ته لاړ او بیا ورسره الله څه وکړل الیوم ننجیک ببطنک لتكون لمن خلفه چې ستا نن د دا وجود بار رو باسم چې د قیامت ته پورې خلکو دپاره عبرت او نمونه شي هغه وجود دریاب راوغورځو باقي ټول لاړ ختم شو اوس هم د مصر په عجیبګر کې د فرعون بت پروت دی اوس هم پروت زه چې لاړم مصر ته د مصر میوزیم عجیبګر ته لاړم عجیبګر کې دننه بلا نوادرات پراته دي ځان له یو پورشن دی د هغې بیل ټیکټ دی هغې ته بیا ورلو هغې کې د مصر دا زاړه بادشاهانو مومیانې د هغې هغه وجودونه پراته دي زما په خیال اووه کسانو که څو نو مانو سیر دي دا په شیشو کې بند پراته دي په شیشو کې یو خاص قسم هغې ورته هغه ټمپریچر ور پرېږدي چې دا خراب نشي دقسې فرعون پروت دی سخا شکل مردار سخا پوزه ما ملګرو ته ویې ګورې ورځو خو مونږه په دې نیت نه ورځو ګورې د فرعون ملاقات نیتونه کې د مړي د زیارت نه نو کې ګورې ایمان نه به خلاص شي اهمیت او عظمت او لویي به نه ورکوي په څه نیت ورځو ما وې زه دله پیغور ورکوم لکه څنګه چې رسول الله مبارک لاړ او هغه د بدر کې چې کوم مردارانو قلیب بدر او هغې ته کوی په غاړه ودرې او پیغور یې وله ورکړ زه هم ورغلم ما یې عربۍ کې مې ورته یو څو خبرې وکړې مې ځکه نو څه ټیزه نه راپاسه کړه ته خو هغه وی چې موسی علیه السلام ته به دې ما نه به دې څوک خلاصوي هارون علیه السلام ته ما نه به دې څوک خلاصوي اوس اور کې پروت دی که نه خوند درکوي که نه درکوي دا ظالم شو نو الله ځکه فرمایي وکذلک اخذ ربک دقسې د خدای پاک نیوکه ده کله چې ظالم ونیسي وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد اوهو دقه رنګې د خدای نیوکه ده چې کله یو قوم ونیسي او قوم کله ظالماني نو بیا دقه چل ورسره کوي چې عادیانو سره یې وکړل سمودیانو سره یې وکړل فرعونیانو سره یې وکړل او د الله پکړ نیول بیا ډېر سخت دي د هغې نه بیا څوک نشي خلاصېدی د قیامت پر ورځ رسول الله مبارک فرمایي ناسیة القاتل بید المقتول مقتول با د دې قاتل د سټو کې نیول او الله ته به ورمخکې کې وایي هذا قتلني الله د زه وجلی په ما د ډس کړی دی په تورې والیم په غشي ویشتیم په نیزې ویشتیم بس الله ته مخکې الله ته خو انصاف کې الله فرمایي حدیث قدسی دی وی اے بندگانو انی حرمت الظلم على نفسی ما په خپل ځان باندې ظلم حرام کړی زه ظلم نه کوم الله ظلم نه کوي ظالم نه دی نو تاسو هم یو بل سره ظلم مه کوئ او زیاتې مه کوئ د ظلم او د زیاتي سزا ډېره زیاته ده یو شاعر وی لا تظلمن اذا ما كنت مقتدرا لا تظلمن اذا ما كنت مقتدرا چې کله ته طاقتمنې نو په چا ظلم مه کوه ولې فالظلم ترجع عقباه الى الندم وی د ظلم انجام ستومانتیا سبب ستومان واقعي چې دا څوک مړی وکړي که نه نو سبا جرګې کوي منتونه کوي سوارم پکې وی ورکوم لورم ورکوم خورم ورکوم خو ما سره دې روغ وکړي جرګې هم لیږي منتونه هم کوي او ته دا کور به پرېږدې دا هم پرېږدم په یو مرله جګړه ده ټول کور هم پرېږدي په یو انچ ځمکه جګړه ده په 100 روپۍ او په 600 روپۍ هم خلک ویشتي بیا ورته وایي لکونه هم در کوم دا کور هم درته پرېږدم سوارم پکې در کوم خو ما معاف کړه دا ستومانتیا شوه که نه شوه او بیا څه وایي تنام عیناک والمظلوم منتبه وی ته به ودې او مظلوم بیدار دی ته ودې او مظلوم د شپې پاسېدلی دی او الله ته جاړي یدعو علیک
وعین الله لم تنم وی ته چې یې ته به اودې مظلوم بیدار دی او بیا څه وی یدعو علیک استا